وختن په وختن د قدرت شان دی بلال مولوي صاحب بیان بدلی را بدلی په لومبني کلیپ کې چې تا کوم چیلنج ورکړی بلال مولوي صاحب کتا ته یادي تا ټول جمعیت علماء اسلام ولا یاد کړي دا اوس چې دې کلیپ کې د کم 15 شخصیات یاد کړل د دې نوم تا نه دی اغسته زه چې د ختم نبوت د انکار د فتوا لګوم نو دا د ندیم د اصولو د وجې لګوم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز سامعین کرام څنګه تاسو ته معلومه ده دا څو کلیپه مسلسل د اشاعت التوحید یو ملګری جناب مولانا بلال صاحب چې هغوی د جمعیت علماء اسلام متعلق یو فتوا لګولې وه او بیا د هغې ټول اصل وجه د وی چې دا د ندیم مولوي صاحب د وجه نه دا ما لګولې ده او د هغې وضاحتي هغه تحریر د هغه راغی هغې نه پسې بیا دا د کلیپ وکړو وختن په وختن د قدرت شان دی بلال مولوي صاحب بیان بدلی را بدلی په لومبني کلیپ کې چې تا کوم چیلنج ورکړی بلال مولوي صاحب کتا ته یادي تا ټول جمعیت علماء اسلام ولا یاد کړي دا اوس چې دې کلیپ کې د کم 15 شخصیات یاد کړل د دې نوم تا نه دی اغسته بیان بدلومه تا وی جمعیت والا کې که غیرت یو کس تې رامخ کې شي چې په دې باندې خبرو وکړو تا وی چې دا مشرکان دي کافران دي او د ختم نبوت منکرین دي دا خبره دې کړې ده اوس نوی نوی شرایط لګې خبره بدلی را بدلی او کله ناکله وی د ندیم مولوي صاحب په اصولو باندې نو چې هغه ته منې نه د خدای نیکبخته هغه نه بنې نو چې هغه څه دپاره مسلم نه دی هغه ته تسلیمې نه نو دغه اصول به تا ته څه دپاره ستا کوم دلیل شو که هغه ته منې نو هغه حکم بیا ستام دی که نه هغه حکم خو به تام راځي بیا تم دغه مشرک و کافر کې ځان شاملې که هغه نه منې نو د شریعت په اصولو باندې راشه که نه ما درته ویلي چې ستا چیلنج دا ما ته قبول دی بلکل راشه د قرآن حدیث د ادله اربعو په رڼا کې به انشاءالله کینو ښه په کلاو سینه او بغیر د دغه کنځلو بدردونه یو خو د عالم شان دا نه دی بلال مولوي صاحب لږ انداز او الفاظ هم ټیک کوي لکه اوسه پورې به تاسو دا دغه کوله بانه کوله چې دا مفتی ندیم صاحب کنځلې کې بد رد وي نو ځکه موږ سخت کلامي کوو کنځل او بد رد موږ د هغې د عمل پر رد عمل کې موږ داسې کوو که نه نو اوس خو تا سره زه په ښکلي انداز لګیم او داسې چرته هم ستا نوم ما په بېادبۍ وانهغسته په اخلاقو ښکلي انداز کې اخلم او بیا ته وایې چې یاره ما سره مشران کېنه او ما ته خلک وایي چې یاره مثال ته مشر یې او زه مشرانو سره به کېنم او دا چل دی واغه دی مولوي صاحب دا به ته چاسې ګپ لګولې ګورې ښه خو دنیا ته پته چې تا یو مناظره وکړه په هغې کې په دغه کې الفاظو کې د کنځلو کې بد ردو کې ته لاړې او ته اوس وایې چې یاره زه دغه یم ته ما نه په عمر کې مشر په درس کې رانه مشر فراغت دې ما نه مخکې شوی درس تدریس دې زما عمره کړی شاګردان دې زما عمره دي ته په څه وایې چې زه مشر یم او ما سره مشران کېنوئ نه مولوي صاحب ما درته ویلی دي چې په ادله او اربعو کې چې کم د تکفیر اصول دي چې په کم انداز به فرد معین یا جماعت کافر یا مشرک هغه حسابیږي او دا فتوا به پې څنګه لګي زما او ستا بحث به هغه وي کم کتاب چې ته نه منې هغې نه به ته حواله نه ورکړې هغه به ستا دپاره دلیل نه وي که ته حواله او دلیل کې هغه پیش کړې نو خو بیا ته منې نه دغه حکم خو به تا هم راځي نو ما تا سره کوم اصول وضع کړي دي دا به د ندیم مولوي صاحب اصول نه وي هغه پوه شه خپل اصول یې تا هغه سره هغه خپله هغه مجادلې کوئ کنځل بد رد ستاسو اوسه پورې عوامو او خواصو ته پته ولګېده ستاسو مناظرو کې صرف بد رد او فحشګویي او کنځل او مشران چیړل وي نه د مینې محبت د دلیل او د کتاب د حوالې په ماحول کې راشه دا خبره د طنز نه زه نه کوم زه دا دې دپاره کوم چې دا ستاسو د دې فتوو د دې غلطو د مجادلو د وجې نه د دې بدو ردو د وجې نه دا وګوره د دې شرک او کفر فتوې لګي دا توړ او دا مسلکي اختلاف دا د یو بل نه منافرت او لرېوالی دا ستاسو غوندې ملګرو د دې سختګویۍ او د سخت کلامۍ او کنځلو بدو ردو وجې نه دا توړ پیدا شوی لهذا د عالم شان دا نه دی چې هغه به بد رد وایي کنځل به کوي او چیړل به کوي نه دا خبرې دغه دي که ته وایې زه مشر یم نو په څه شي کې ما نه مشر بیا که ته وایې ما سره مشران کېنوه یا زه ته وایم چې هلکه ما سره پلانکې شیخ صاحب کېنوه پلانکې دا خو د تېښتې یوه لاره ده چې یو انسان یې اختیاروي باقي تا چیلنج کړی ما قبول کړی دی راشه تعینو کا خو ما چې ته وایې په دې اصولو به دغه
هغې نه ته 2-3 ځل دا دی بیان دی بدلیږي را بدلیږي، کله وی پلانی را سره کېنوه، کله وی ډنګرې را سره دا کشر دی دا مشر دی. بله دا خبره ده که ستا دغه فتوه ته چې وی دا ټول جمعیت والا مشرکان دي، دا کافران دي، نو شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا محمد طیب طاهري صاحب اخو د جمعیت والا په دعاګانو کې او هغې دپاره درجاتو د بلندېدو دعاګانې کوي، هغې ته تعزیتونه کوي، د هغې جنازو کې شریکېږي. نو ولې ستا مشران د مشرکانو جنازې کوي؟ د اشاعت التوحید چې کوم سنجیده ملګري زه بار بار دا خبره کوم چې بلال مول صاحب په دې خبره پوهه کوي، د ندیم مفتی صاحب چې کوم اصول دي اخو تاسو په هغه یو مسله اختلافي کې یو بل سره مناظره شوې ده، دواړو طرف نه پکې هغې کې دلایل دي. مثال په طور باندې که ته په دې باندې راځې په ټول جمعیت باندې د کفر او د شرک او د زندیقیت فتوه لګې که نه، نو ته د اصول افتا نه تا ته دلایل 40 دي نه، خو ته بیا نه خبر، ته خپل د علم هغه اعتماد او د عالم چې کوم شانې په حق انداز باندې داسې الفاظ اختیارول یا دغه انداز اختیارول یا مشایخ مشران کوم چې وفات دي یا کوم ژوندي دي یا په دومره جمع غفیر باندې دومره مشایخ و محدثین و مفسرین باندې د شرک او کفر فتوه لګول دا د هر کوجا کار نه دی چې هر سړی به راپاسي ابوی دا مشرک دی نو دا به مشرک کېږي. د دې لپاره خپل اصول دي، شرح العقاید به دې ویلی، دغه رنګې علامه شامی رحمت الله علیه فتاوی شامی کې دا کم چې اصول دي په هغه اصولو په هغه شرایطو باندې به زما او ستا مناظره وي. دا گپ شپ او دا خبرې او دا نخرې او دا دغه فحشګویي او کنځل دا خو ګورې حل نه دی او نه په دې کې که ته کوې بلکل تا ته اجازت دی ته کوه، خو زما طرف نه به کنځلو جواب په کنځلو نه درځي. زه تا ته وایم تا چیلنج ورکړی او تا ویلی دی چې دا زه مشرکان ثابتوم، نو زه تا ته وایم چې راشه ما او ستا بحث به چې کوم اصول د شریعت دي په هغې باندې به دا ته ثابتوي. یوه دویم چې کوم کتاب ته نه منې د هغې نه به حواله نه ورکوې، که ور دې کړه دا به ستا شکست وي. او ستا دې کلیپ کې هم زما باره کې ویلي دی چې دی وایي چې ته به هغه کتاب ما ته وایي چې ستا کفر نو که ته زما کفر ته په هغې ثابتې خو ته بیا منې که نه، ستا دپاره دلیل دی حجت دی، نو چې ته منې حجت خو ته زما سره په دغه حکم کې بیا شریک شوې که نه. مهرباني وکړه لږ خبرې ته مخکې وروستو سوچ کوه. د جمعیت مشران ستاسو په تعزیت کې د اشاعت التوحید مشران سره یو ځای په دعاګانو کې تعزیتونو کې جنازو کې شریک دي، او د اشاعت مشران ابل ورځم شیخ طیب صاحب راغلی دی په حقانیه کې دارالحدیث کې د دوی په سټیجونو باندې لګیا دا دي چې د تعزیت د مغفرت دعاګانې غواړي. ولې څه دی خیال دی ستا د مشران او حضرت شیخ صاحب چې کوم دی مشرکانو په دې تعزیت کې شرکت کوي یا دعا کوي یا جنازې ورته کوي؟ لږه مهرباني وکړه وړاندې وروستو سوچ کوه بلال مول صاحب. او دا خبرې هسې د ماشومانو دي ته چې کمې کوي چې یاره ما سره پلانکې کېنه او ډنګرې کېنه او زه به دا چل وکړم او زه به هغه وکړم او زه ندیم مولوي صاحب سره مناظره کې ناست یم او د هغه په هغه اصولو باندې ما سره وچلېږئ، نو دا د تیښتې لاره اختیارول دي. یا پلانکې راوله او پلانکې راوله دا 5 مشران دوی سره به زه کېنم او دا الفاظ دي همداسې دغه انداز دي داسې دی. کم از کم د عالم شان دا دی چې دی کلم خبره کوي دی به د دلیل سره کوي، حوالې سره به کوي، اصولو سره به کوي. تاسو څو ځله دا دی بیان بدل کړ. لومبني کلیپ کې دی وګوره کم چیلنج دی ورکړی چې ما کم قبول کړی، بیا تحریري چې دی کم ورکړی فیض الحسین مولوي صاحب باره کې چې تا کوم هغه پوسټ رد کړی دی او دویم دی دا وضاحت کړی او هغه تا په وایس کې ویلی دی، هغه ثبوت شته. خو به هر حال هغه طرف ته نه ځو، بیا عالم او تا ته د دروغو نسبت کول بیا خو ستا چې کوم هغه دروغ ثابت بیا خو کاذب راځي. نو دا خبرې اترې زه نه کومه، زه وایم چې عالم شان دا دی چې دی به د علم او د کتاب او د حوالې میدان کې خبره کوي. داسې به نه کوي چې بس صرف فتوه به لګوي او ټاپه به یې راغستې اسټم به لګوي وروستو مخکې سوچ نه کوي. کوم چې د شریعت اصول دي په هغې باندې به زما او ستا مناظره وي. مولانا شور او مجادلې او شغړب دا به ترې نه جوړی. که ستا او مقه زړه دعوی او په هغې باندې یو مقه چیلنج وي ما یو ځل بیا قبول کړی، یو ځل بیا مې قبول کړی، بیا مې قبول کړی، هر کله چې ته وایې
دا فقیر به ان شاء الله العزیز د شریعت د اصول په رڼا کې تا ته ښیي او تا ته مې حدیث د بخاري او مسلم امې ته وړاندې کلیپ کې بیان کړی چې د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې کله یو انسان بل رور مسلمان ته د کافر نسبت وکړي کافر ورته ووایي اذا قال الرجل لاخیه یا کافرو د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایي چې یو کس بل ته د کافر لفظ استعمال کی نو یا خو به دا په هغه باندې صحیح کیږي د دواړو کې په یو باندې به دا صحیح کیږي یا چاته ویلی که هغه کې دا موجود نو په هغه به او که چېرته هغه کې دا صحیح نشي په هغه باندې دا علامات او هغه ثابت نشي نو دا چې کم کس ویونکی دی د متکلم ته به بیا دا نسبت کیږي یعنی دا کفر به په ده باندې راځي لہذا دا مهرباني وکړه تا الفاظ استعمال کړي د جمعیت علماء اسلام باره کې د مشرکینو چې دا مشرکین دي او دغه رنګې دا د ختم نبوت منکرین دی اوس ته دې کلیپ کې ویلي چې دا ندیم مولوي صاحب سره زما مناظره شوې کومه موضوع چې ستاسو وه په کوم ټاپک چې ستاسو مناظره شوې دغه اختلافي او مسله و دواړو طرف نه پکې دلایلو نو کله اوس ته د یو کتاب حواله دغه کې کله د بل او منې نه که هغه منې نو هغه حکم په تا باندې هم راځي او که نه منې نو هغه ستا دپاره دلیل نشي کېدی نو بیا حواله ته څه شي له ورکوي مهرباني وکړه الفاظ غلط مې استعمالوه که استعمالې ستا ټول حقیقت او اصلیت دنیا ته نور هم ښکاره کېږي واضحه کېږي چې د عالم الفاظ د ده انداز داسې نه وي عالم به هغه د شریعت د اصولو موافق او دغه رنګې اخلاقیاتو سره ښکلي انداز سره خبرې کوي که دا د ټول کافر کړه نو ستا په خپلو مشرانو بیا څه خیال دی د دې باره کې خو دا سویم ځل دی زه تا نه تپوس کوم ولې ستا مشران چې کوم دي دا د مشرکانو جنازې کوي هغوی ته دعا د مغفرت کوي د هغوی تعزیتونه کوي په دې خبرو ټولو سوچ وکړه او یو ځل بیا درته وایم دا خبرې د جنګ جګړې د مجادلو دا قصې دا پرېږده او ښه په هوش و اواز کې ټول مشایخ ټول مسلمانان دا خپلو کې مه جنګوئ ستاسو د دغه یو څو کسانو د وجې نه دا امت داسې انتشار کې دغه دی او خلک باندې بالکل هغه پښتانه او مسلمانان هم یو بل سره په دغه کې اچولی دي لہذا دې سره ذاتیاتو ته خبره ځي دې سره نور کسان نورې پیدې اخلي نو زما درخواست دا دی دا یو عالم د بل عالم سره د علم د کتاب د دلایلو اختلاف وي د مینې محبت دایره کې کېناستل پکار دي هغه ختمول پکار دي یو بل مطمئن کول پکار دي نو زما خو دقه درخواست دی او تاسو ته وایم چې په دې خبرو سوچ وکئ بل هر الفاظ چې تا استعمال کړي هر نسبت چې ځان ته کوي بهرحال یو ځل بیا درته زه وایم که چېرته همغه دعوه دي همغه شاني نو زما بیا جواب دعوه همغه ده چې زه ورته تیار یم چیلنج ما ته قبول دی هر کله چې ته وایې بالکل زه حاضر یم او باقي نور خبرې او فضول اس یا بکواس کول یا بد رد ویل زه د هغې قایله نه یم نور خپل ملګري مې هم د هغې نه منې کړي دي او تا ته مې هم درخواست دی که منې ومنه که نه منې بالکل دغه کومه خبره چې دا تیښته ده دا شکست دی او دا به د سامعین په خپله فیصله وکړي انشاءالله بی عزتای کوي مولانا فضل الرحمن زه خپله عزت کوم احترام یې کوم چاته هم چې میلاو شوی دی مال هم ډېر عزت کوي زه هم عزت کوم بی عزتي نه پکار په جمعیت کې ډېر ښه علما دي دینداره خلک دی علما دي ښه خلک دی موږ ته درانه ګوري موږ ورته درانه ګورو نو دا نه چې ته ټولو پسې شه موږ رد کوو که د حدودو دن نه کوو خبره کوو که د حدودو دن نه کوو د حدودو نه اوړه ما چې ته د حدودو نه واوړې